explore the world of chemistry. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نن ایک کلاس کې ومن سټڈی کوو نیوټرلایزیشن ریاکشن. نیوټرلایزیشن ریاکشن څه ده وای؟ دا غیزه اول ډیفینیشن کوم، بیا په ډیفینیشن باندې تاسو پوه کوم چې نیوټرلایزیشن ریاکشن موږ څه ته وایو. نیوټرلایزیشن ریاکشن از ا کیمیکل ریاکشن ان وچ ان ایسیڈ اینڈ بیس ریئیکٹ وِد ایچ ادر ٹو فارم واٹر اینڈ سالٹ. زمن سرا نیوٹرلائزیشن ریئیکشن دا سی ٹائپ آف کیمیکل ریئیکشن دے چی پدی کی بمنگ یو ایسیڈ راخلو او بل پا بیس راخلو، چی دا دوانا دا ایسیڈ او دا بیس دا دوانا پا خپل منس کی میلاو کو کمبائنی کو، نو دا بمنگ لس راکی، دا بمنگ لواتر راکی او سالٹ راکی. نو دیسی ٹائپ آف کیمیکل ریئیکشن توا من کم ریئیکشن وایو؟ نیوٹرلائزیشن ریئیکشن وایو. اس ایگزامپل زتا ستا ویما پدی ایگزامپل کې بتا سو پخپل پوښی چې نیوټرلایزیشن ریاکشن صد وی د دې مقصد څه شری، او کفرس کا منګ اسید او بیس راغلو دا پخپل منس کې څنګه کمباین کی. دا ما ایتیل راغسری، دا ما ان او ایچ راغسری، چې کله زه دام واټر ته ورواچوم، دام واټر ته ورواچوم، یا دا ایتیل دا ان او ایچ ما په لیکټ فارم کې راغسری، یعنی په ایکوس فارم کې میرا غسې دي. نو چې په ایکوس فارم کې میرا غسې دي، لیکوئډ فارم کې میرا غسې دي، نو چې کله HCl او NaOH زمنګ سره ریاکشن کوي، نو دا به څنګه ریاکشن کوي؟ په دې باندې پارشل پازیټیو چارج دی، په دې باندې پارشل نیگیټیو، په دې باندې پارشل پازیټیو چارج دی، او په دې باندې څه دی؟ پارشل نیگیټیو. یعنی په یو باندې نیگیټیو چارج دی، په بل باندې څه چارج دی؟ په بل باندې پازیټیو چارج دی. نو چې کله دا څه چلو کې دا دواړه په خپل منځ کې ریئیکشن کوي، نو په یو ځګي کې خو نیگیټیو چارج دی، په بل ځګي کې پازیټیو چارج دی، نو دا پازیټیو چارج به د دې نیگیټیو چارج سره کمباین کیږي. یعنی دا پازیټیو چې کم سایډ دی، دا به د دې نیگیټیو سایډ سره کمباین کیږي، او زمنګ سره چې کم دا پازیټیو سایډ دی، دا به د دې نیگیټیو سایډ سره سکیږي کمباین کیږي. نو چې کله زمنګ سره د هایدروجن ملاو شي د او ایچ سره، او زمنګ سره کلورین ملاو شي د سوډیم سره، نو چې کله کلورین د سوډیم سره ملاو شي، نو دا به زمنګ سره سره کې سالټ په پروډیوس کې، دا زمنګ سره سالټ، او دا سالټ په کم پام کې، دا زمنګ سره په ایکوس فارم کې، ځکه چې موږ HCl او NaOH دا اسید دی او دا بیس دی، دا دواړه موږ په ایکوس فارم کې راغلي. نو زمنګ سره سره یو سالټ راغی، او بل به زمنګ سره سره شي واټر راشي، دا زمونږ سره څه شی دی؟ دا زمونږ سره واټر. نو دیس ټایپ آف ریئیکشن ته موږ کم ریئیکشن وایو؟ دیس ټایپ آف ریئیکشن ته موږ نیوټرلایزیشن ریئیکشن وایو. اوس فار ایگزامپل سمپل زه تاسو په دې باندې پوه کوم، فار ایگزامپل زه HCl راواخلم، دا زه واټر ته ورواچوم، نو چې کله زه HCl واټر ته ورواچوم، نو په واټر کې به دا داسې سپلیټ کیږي، یعنی آیس به کنورټ کیږي. په دې HCl کې چې دا کم هایدروجن دی، دا به داسې پلس آیس ته لاړ شي، او دا کم کلورین چې دی، دا به داسې نیگیټیو آیس ته لاړ شي، یعنی داسې کټ کوټ به شي، داسې بریک ڈاؤن به دې شي. نو زه بل یو بیکر راخلم، په هغه کې بیا زه ان او ایچ راخلم، نو چې کله مې وته ان او ایچ ورواچو او لیکویډ یعنی واټر پکې موجود وو، او دا وته ورواچو ما، نو چې دا ورواچو، نو په دې په منځ کې به هم داسې څه چلو شي، داسې بانډ سپلیټ شي، یعنی د دې دواړو په منځ کې چې کوم بانډ دی هغه به مات شي، او داسې سوډیم او او ایچ یعنی هایدروکسل آین داسې آین به جوړ شي. نو که پرس کا وز زدا دا هم ما په لیکوئډ فارم کې اغسته دي، یعنی لیکوئډ ته مرواچو داسې بریک ډاون یو شو، او دا هم ما لیکوئډ ته ورواچو او په لیکوئډ کې دې بریک ډاون شو داسې آیس دی یو شو. و چې دا دوانه ز کمباین کوم، نو چې دا دوانه ز کمباین کوم، دا خو ما الریډی په لیکوئډ کې اغسته دي، یعنی لیکوئډ ته واټر ته مرواچولې دي، چې واټر ته مرواچولې دي، نو څه چل به وشي؟ زمنګ سره دا هایدروجن آین او دا هایدروکسل آین څه شي؟ دا زمون سره واټر جوړ کی، او الریډی واټر پریزنت اون ټو مالیکول اف واټر بس کی، ټو مالیکول اف واټر با پروډیوس. خو اوس چې کله موږ دا سوډیم د دې واټر پروډیوس کو، و زمون سره چې دا کم سوډیم دی او دا کم کلورین دی، نو دا به از ا سپیکټیټر کار کوي. د دې خبرې مقصد داري چې دا به هم زمون سره پس کې موجود وی، په دغه واټر کې به موجود وی، خو په لیکټ فارم کې به موجود وی، او داسې به موجود وی، داسې بس پلیټ فارم کې به زموږ سره په لیکټ فارم کې موجود وی. سبا موجود وی
دقه کم څه شي دا یو کلورین او دا بل سوډیم یعنی دا دوانه به زمون سره سي په دقه شان پام کې به موجود وي او دا دوانه به کمباین شي سبا جوړ کی واټر به جوړ کی بیا د نیوټرلایزیشن ریکشن یو بل ډیفینیشن دا سیم کولای شي چې زمون سره هایدروجن دا په لیکوډ فارم کې دی او هایدروکسل دا هم په لیکوډ فارم کې دی نو هایدروجن آینز چې کلا وی زمنگ سرا اغه تمنگ ایسڈ وایو یعنی پر ایگزامپل زمنگ سرا ہائیڈروجن دا سے شری آئنز دا زمنگ سرا سری دا ایسڈ دی او ہائیڈروکسل آئنز دا زمنگ سرا سے شری دا زمنگ سرا بیس دی نو چکلا ایسڈ او بیس ملاوشی یعنی ہائیڈروجن آئن چکلا ملاوشی دا ہائیڈروکسل آئن سرا او دا یو ریکشن وو کی ہا ریکشن تمنگ ہوم نیوٹرلائزیشن ریکشن وایو لکہ پر ایگزامپل زمنگ سرا سے جوڑ کو H2O مالیکیول جوړ کو او H2O مالیکیول زمون سره څه شری واټر مالیکیول او دا واټر مالیکیول زمون سره څه شری دا واټر مالیکیول زمون سره نیوټرل مالیکیول دا زمون سره کم مالیکیول دا زمون سره نیوټرل مالیکیول نو ځکه موږ د سی ټایپ اپ ریکشن ته موږ نیوټرلایزیشن ریکشن وایو چې کله زمون سره اسید او بیس ریکشن کوي خودغه چې کله پروډکټ جوړیږي هغه پروډکټ به زمون سره نیوټرلایز پروډکټ وي یعنی دا هغه پروډکټ برازي چې هغه به نه اسید وي او نه به بیس وي یعنی نیوټرل پروډکټ به پروډوس کیږي نو ځکه وته مون نیوټرلایزیشن ریکشن وایو خدای نیوټرلایزیشن ریکشن دا به کوم ریکشن وي دا به کیمیکل ریکشن وي